اوس پسې دا پراډکټ چې دی دا په دې دغه کې لګو شاپ پیج کې نو دا مونږه یو پیر مخکې کړي هم دي نوی پکې څه نشته هغه سیم دغه به مونږه ډوپلیکیټ کوو دې ډیو ته هم زه دا اینډینګ ټیګ ولیکم فلټرز په دې ځای کې فلټرز اینډ شوي دي اوکې دا د کانټینر هغه دی فلټرز ته ما لیکلی دا ټیګ د څه دی فلټرز ټیګ دی دا ټیګ د څه دی دا د کانټینر ټیګ دی دا ټیګ د کانټینر دی او د فلټرز هغه دا یو دی ټیک دلته کې په دې کې موږ یو سیکشن کولاو کو او که دې ته تاسو کلاس اپلای کوئ لکه پراډکټس یا پراډکټ سیکشن نو هم اپلای کولی شئ زه به په دې کې یو واخلم یو کانټینر کلاس په کانټینر کلاس کې به زه اوس پراډکټس ارینج کوم څلور پراډکټس ارینج کول دي کانټینر کلاس مو واخیسته اوس پکې څه نشته څلور کلاس ارینج کول کالمز ارینج کول دي د هغې دپاره کالم دپاره ضروري دی چې زه اول یو رو واخلم رو مې واخیسته په هغې کې به زه اوس کالم واخلم کالم 1 of 4 مطلب دا راغی یو کالم ټیک شوه په دې کې زه څه ټیکسټ ولیکم هغه به دا څلورمه حصه نیسي د دې ځای پورې دې کې به زه څه راولم دا کلاسز که تاسو ته یاد که نه یې درته یاد هېر شوي در نه نو انډکس پیج ته چې لاړ شئ هلته کې به یې وګورئ دا کوم انډکس پیج چې کولاویږم زه تاسو چې کله انډکس پیج ته راشئ او په دې کې کوم سیل سیکشن چې دی سیل سیکشن دغه پراډکټس مونږ شو کړو خو په هغه په کالم 1 of 3 کالم 1 of 3 کې شو کړو په یو رو کې مونږ 3 کالمز او اوس سیم دغه دغه دی که تاسو کوډ دوباره لیکل غواړئ نو هم لیکلی شئ یا دې ځینې هم سیم کاپي کولی شئ زه پرې ټرای وکړم که ما ته په یاد ویادي نو اولنی کوم مین ډیو چې هغه و پراډکټ کارډ ټیک په پراډکټ کارډ کې بیا یو ډیو و پراډکټ ایمیج ټیک هغې کې دننه یو ایمیج و او سورس کې په ایسټس کې په ایمیجز کې فرض کړئ یو شو ایمیج مې راواغستو دا و او آلټ ټیګ ورته هم تاسو ایډ کولی شئ شو زه یو نظر وګورم چې دی څنګه راغی برابر دی نو مطلب تر اوسه پورې چې څونه د هغې مې کړی په هغې سټایل اپلای شو یا په دې پسې و پراډکټ یو ډیو و او هغې باندې کلاس اپلای شو چې پراډکټ ډسکرپشن په هغې کې هیډینګ و H4 پراډکټ هیډ د هغې کلاس و او په هغې کې د شو نیم و تر اوسه پورې هغه شان راغی برابر دی بیا په دې پسې یو پی ټیګ و په هغې کې و پراډکټ ساري په دې پسې یو سمال ټیګ و آی تھنک کنفرم یې کوو څه په دې پسې دی دا دی په دې پسې بیا و سمال ټیګ او په هغې کې وړوکی شان ډسکرپشن و سمال ټیګ کې به زه ولیکم چې سمال شان ډسکرپشن د شو ټیک بیا په دې پسې یو پی ټیګ و په هغې کې و پراډکټ پرایس او پراډکټ پرایس کې بیا سپین کې زه که فرض کړه د هغه ایډ کول غواړم سیل پرایز نو هم پکې ایډ کولی شم سپین به یوز کړم په هغې کې به ولیکم چې سیل پرایس او هغې کې به ولیکم چې فرض کړه ډالر اولډ پرایس ساري اولډ پرایس و او په دې کې فرض کړه زه ولیکم چې دا ډالر و 99.99 او بیا زه یو بل سپین ولیکم او په هغې کې دا دی فرض کړه 59 او دی چې
current price او بیا ورپسې دلته کې یوه بټن وه A tag وه او هغه وه بټن او بټن بای دا به کلاسز وو چې رف بوله زه اوس داسې پرېږدم او دې ته به زه ولیکم چې بای نو هر څه ورته لیکل غواړئ ټیک نو دا سیم راغی یو پراډکټ که فرض که په دې کې زه بیا دلته کې سیل ټیګ ایډ کول غواړم چې په یو پراډکټ یو سپیسیفیک پراډکټ په هغې باندې سیل یې هغه پې هم ایډ کولی شم دا کالم به زه کاپي کړم دلته کې دننه به زه شروع کوم کالمز دا شو پراډکټ کارډ کالم چې دی هغه په دې ځای کې ختم شوی او بیا بسې شو کالم 1 دا دی ختم شوی بیا دا هغه رو کلاس دی او دا کانټینر کلاس دی ټیک شو دې د تاسو رو کلاس هم لیکل غواړئ لیکلی شي رو کلاس ټیک شو دا کالم 1 of 4 کې چې دا کم یو کالم راغی ټیک کنټرول سی دا شو دویم کالم دویم پراډکټ شو فرض که دویم پراډکټ داسې دی چې زه په دې کې دا شو ایمیج چینج کوم چې د یو بل نه ډفرنټ ښکاري په دې کې سیل پې لګېدلی دی نو دې کې فرض که زه سیل ټیګ لګول غواړم دې اولني نه به دا سیل ټیګ ریموو کړو چې سیل پرایس سوري او په دې دویمي کې به دلته کې سیل پې لګېدلی فرض که دا د سیل پراډکټ و نو دلته کې کم ایمیج چې و په ایمیج ټیګ کې که یاد شي دلته په دې کې مونږ یو ټیګ ایډ کړی و آی تھنک چې سپین و او په هغې باندې کلاس اپلای شوی و چې سیل ټیګ او په هغې کې چې څه سیل و هغه فرض که زه یم چې په دې باندې 80% سیل دی نو هغه سیل ټیګ د دې سره راغی ټیک دوه شو پراډکټ دریم پسې هم زه پیسټ کول غواړم درې پراډکټ شو د دې یو سره درې پراډکټ شو یو پیرې بل پیسټ کړم څلور پراډکټ شو ټیک نو په یو رو کې رالو څلور پراډکټ بیا پسې څونه نور پراډکټس زه لاندې شو کول غواړم نو دا ښه پریکټس نه دی چې تاسو په دې پسې په دې شته رو کې هلته کې بل پراډکټ هم ولګوئ ټیک ده دا به کار کوي څه مسله به نه نشته لکه کار یې دی کوي شو کوي خو ښه دا ده چې زه دا یو بل رو واخلم په دې ځای نه دا ریموو کړم او په یو رو کې مطلب جنرالي وګورم نو دا یوه رو شوه که نه ټیک ده په هغې کې څلور کالم شو بیا نیکسټ بله رو به واخلم په هغې کې به څلور کالم والم نو دغه شانتې زه څونه پراډکټ په دې پیج کې شو کول غواړم شو کولی شم دا کوم رو چې ده دا چې بیا کله ډاینامیک ویبسایټ جوړ شي نو هغې ته چې دا څونه پراډکټ راځي هغه پراډکټ بیا دغه شان څوک په HTML کې نه لیکي چې مطلب نور پراډکټ په راځي او هغه به راځي په مخ او په HTML کې کوډینګ کوي او نور پراډکټ په دغه شان HTML کې جوړوي هغه بیا یو ټمپلیټ جوړ کړي په PHP کې که فرض که PHP کې کوي نو PHP کې یو ټمپلیټ جوړ کړي یا په نور کوم پروګرامینګ لینګویجز یوز کوي په هغې کې یو ټمپلیټ جوړ کړي او هغه بیا لوپ پې وچلوي نو چې څونه پراډکټس یې هغه شو کوي نو چې دا زه څو پیرې پرنټ کوم دغه شانتې به په هغې کې به ماته نور پراډکټس لاندې شو کېږي نو دا شاپ پیج چې دی دا کمپلیټ شو نیکسټ به پسې موږ ځو دا لاګین پیج به جوړو چې هغه به د دې په شانتې راځي دلته